پښتنو باندې ظلمونه په هر کال کې کیږي. مونږ پښتنو باندې ظلمونه په هر کال کې کیږي. مونږ چې د یو کافر روزګار شو کافر بل براشي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی او مهربانه دی. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته چې ستاسو دپاره مو ښکلي پروګرامونه ریکارډ کوو او داسې مختلفو کلو باندې ستاسو دپاره شاعرانو ادیبانو سره میلاویږو او تاسو ته د فیسبوک په ذریعه د یوټیوب چینل په ذریعه تاسو ته مخې تږدو. نن را سره بیا په پروګرام کې باسط علي باسط صاحب دی. تاسو په زما پروګرامونه د سره ډېر زیات کتلي ځکه چې زما چې کله پیج جوړ شوی نو پروګرامونه به زما د باسط علي باسط صاحب سره به ډېر پروګرامونه شوي او نن ولا یو پیره بیا راغلی و. تنې دي او باسط علي باسط صاحب تا ته په خپل پروګرام کې ډېر په درناوي ښکارګلی ویم. رحمان رحیم. لومبی خو ابرار وروره ستاسو ډېره مننه کومه چې دومره زموږ دپاره رالی. ستاسو د راتګ یو جهان مننه. دې مینهوالو سره به یو کیته شریک کړم او هغې نه پس به ورته بیا غزل ووایم چې وریځ کې پټه شه سپومۍ لږه تیاره جوړه که، وریځ کې پټه شه سپومۍ لږه تیاره جوړه که، هسې نه څوک په ما خبر شي زه رسوا نه شمه. مننه. دا راز زما او ستا په منځ کې د بل څه نه پوهې، دا راز زما او ستا په منځ کې د بل څه نه پوهې، ډېر په دنیا باندې یارېږم د خندا نه شمه. مننه جي. عشق تنخواهي ده دې سودا لیونې کړې یم، عشق تنخواهي ده دې سودا لیونې کړې یم، زه لیونې نه یم بس تا لیونې کړې یم. مننه. عشق تنخواهي ده دې سودا لیونې کړې یم، زه لیونې نه یم بس تا لیونې کړې یم، هغه پټ رازونه مې په زړه کې پټ ساتلي دي، نه وایم چاته چې زه چا لیونې کړې یم. مننه جي. هغه پټ رازونه مې په زړه کې پټ ساتلي دي، نه وایم چاته چې زه چا لیونې کړې یم، سیرې مې ګریوان د لوی واړه را باندې پوهه دي، سیرې مې ګریوان د لوی واړه را باندې پوهه دي، تا خو زه جانانه پر اختیا لیونې کړې یم. سیرې مې ګریوان د لوی واړه را باندې پوهه دي، تا خو زه جانانه پر اختیا لیونې کړې یم، ځان نشم بې ځانه چې په مړو سترګو راوګورې. نواب علي صابر صاحب. ځان نشم بې ځانه چې په مړو سترګو راوګورې، ګله ستا ښایسته نازو ادا لیونې کړې یم، او صدق لاړه ختم شه د چا نه مینه وغواړم، صدق لاړه ختم شه د چا نه مینه وغواړم، نشته د وفا یاره جفا لیونې کړې یم. او د اخري شعر کې جي وایي چې کلي واړه ښکلي دي باسطه خو دا ستا کلي، کلي واړه ښکلي دي باسطه خو دا ستا کلي، کلي واړه ښکلي دي باسطه خو دا ستا کلي، زار شم یا روسۍ نه ستا ښکلا لیونې کړې یم. ډېره مننه.